دا اولنی سوال یو ورور کړی دی چې یو سړی قرباني کوي اراده یې او د حج د میاشت شروع شي د ذلحجې د میاشت نو گنجایش دی چې دی پکې بیا وروسته ویښته یا نوکونه هغه واړه کړي. جواب د دې مسئلې هغه دا دی چې د چا هم اراده د قربانۍ یې چې دی به په اختر کې قرباني کوي او د ذلحجې دا میاشت داخله شي میاشت ولیدی شي. میاشت څنګه داخلیږي د ذلحجې؟ یا خو په میاشت لیدو سره، یعنی تیر شوي میاشت یو کم دیرشمه لاړه شي او میاشت ولیدی شي بس سبا له ذلحجې ده، یا هغه میاشت پوره دیرش ورځې شي د هغې نه بعد هم بیا میاشت کته پکار دي، ځکه چې په اسلامي میاشتو کې یو دیرش نه راځي. نو بیا ذلحجې میاشت داخله شو، د دې د داخلېدو سره د دغې میاشت په راتلو سره او په لیدو سره په هغه چا باندې چې څوک د قرباني اراده لري په هغه باندې ویښته واړه کول د جسم د هر برخې ویښته چې او دغه شان نوکونه واړه کول دا په ده باندې حرام دي. مشهور حدیث ته امام مسلم راوړی دی، امام احمد هم راوړی دی، ام سلمه رضی الله عنها وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: اذا رأیتم هلال ذی الحجه، کله چې تاسو د ذی الحجې د میاشتې سپومۍ وینئ. روایت کې دی: اذا دخلت العشر، دا لس ورځې د ذی الحجې ده چې کله رالی، واراد احدکم ان یضحی، او تاسو کې د یو چا اراده یي چې هغه قرباني وکړي، فلیمسک عن شعره و اظفاره، نو دې دې ځان بند کړي د ویښتو اغوستو نه او د نوکونو واړه کولو نه. یو روایت کې اوس حدیث هم راغلی: حتی یضحی، د کوم وخت پورې؟ حتی یضحی، تر دې چې قرباني وکړي. دا مسئله شو. اوس که څوک، یعنی اول نه نیت نشته چې زه به قرباني کوم، او د میاشتې دوه درې ورځې تېرې شوې، څلور تېرې شوې، پنځه تېرې شوې، بیا یې اراده وشوه چې زه قرباني کوم، نو د دغه ټیم نه بیا په دې ویښته او نوکونه نهلي. مخکې چې څه کړي د هغې کې دې نه رانیول کېږي، ځکه چې د نیت نه و کړی د قرباني. بله مسله هغه دلته دا ده، ابل عثمان یو کس تپوس و کور ته ننوتم، یو کس راغی تپوس و وایي چې چا د قرباني اراده یو او میاشت ولیدی شي، دی بیا اجامت کوي یا صدا کولی شي که نه؟ ما اجامت سر څه خیال دی چې دا قرباني وکړي بیا به اجامت کول حلال شي؟ خو حرام دی، هر وخت حرام دی. عجیبه دی چې کله ته په حج کې حاجیان وینې چې کله دوی د اختر په ورځ جمره ولي او بیا قرباني وکړي، نو نایي ته به نه شي ږیره او سرم لرې کړي. دا اوس عجیبه حج دی. او وایي چې موږ شیطان وویشتو غټ رالو. شیطان، اصل شیطان ویشته هغه دا دی، یعنی چې کوم زموږ نه شریعت هر ټیم غواړي هغه دا دی چې ته د شیطان نافرماني وکړي. نو اسې دا نقطه منځ کې راغله چې حرام کار هر وخت حرام دی، او په دې لسو ورځو کې حرمت بیا ښه ډېر شي. د ښو وختونو خاصیت څه یې؟ لکه اوس د روژې میاشت، ګناه ګناه ده هر وخت، خو د روژې په میاشت کې ګناه کول بیا د هغې هغه جرم ډېر غټ شي. اوس دا لسو ورځې چې کمې موږ پکې یو، رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې دا خبره کړې ده، او دا معمولي مه ګڼئ دا لسو ورځې چې کمې دي. وی خیر ایام دنیا، د دنیا غوره ورځې هغه د لسو ورځې دي، د دنیا غوره ورځې هغه د لسو ورځې دي. نو په دې کې ګناه کول وړه خبره خو نه ده. دقه شان نیک اعمال په ښو موسمونو کې اجر زیاتېږي، لکه دې ورځو کې اوس حدیث کې دا راغلی، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي
چې په دې ورځو کې نیک عمل د الله دومره خوښ دی چې دومره په دې باقي ورځو کې نه دی خوښ. صحابه کرام وی رسول الله د جهاد نیم زیات خوښ دی، وی د جهاد نیم زیات خوښ دی. الا رجل خرج بماله ونفسه، یو سړی هغه دی چې جهاد لتلی دی په خپل هم تللی، مال یې وړی دی او اسم واپس رانه و، مال یې لاړ دی پکې قربان شو. دغه سړی اوس غوره دی، ځکه چې دا قرباني خو بیا ناشنا قرباني ده. نو په دې ورځو کې ګناه کول، ګناه مخکې هم ګناه ده اوس هم ګناه ده، خو دې ورځو کې باید ګناه هغه جرم زیات شي. ولی ځکه چې ته په څومره ورو ورځو کې د الله نافرماني کوي. اوس دلته سوال داری چې دې کې حکمت څه دی چې څوک قرباني کوي دی به د ویښتو د نوکونو نه څه نالي. ګوره کله چې عام سړی قرباني کوي نو دې د حجیانو سره په یو عبادت کې شریک شو. کوم عبادت دی؟ قرباني کول. دې کې دې د حجیانو سره شریک شو. نو بعض خصائص د احرام چې کوم دي په هغې کې ورسره هم شریک شو، ځکه چې احرام کله حاجي واچوي نو په ده باندې ویښته اغېسته نوکونه واړه کول دا پسې دي منع دي، نو دی ورسره پکې هم شریک شو. او هغه حاجي لګیا دی د الله دپاره دومره سخته تیری، نو موږ به ورسره هم لږ سخته تیریو. حالانکه څه سخته ده؟ خو لکه د هغه سره په دې عبادت کې یو شان کیدل دي څه نه څه، دا پکې حکمت دی. بله مسله دې سره دا یاده کړي، اگر که بعض علما دا وایي چې دا حکم د ټولو دپاره دی، څوک چې قرباني کوي او د چاره طرف نه چې کوي. یو قول د علماو دا دی، والله اعلم او زما په زړه مطمئن دی، هغه دا چې دا حکم د هغه چا دپاره دی چې څوک قرباني کوي، د چا د طرف نه چې کوي هغه نه. لکه اوس یو سړی قرباني کوي د خپل کور د طرف نه، نو د ده لاندې چې څوک دي هغوی ویښته واړه کولی شي، نوکونه هم اخیستی شي، خو مسله د ده ده. ځکه چې حدیث کې ورسره دا الفاظ دي، و اراد احدکم ان یضحی، و په تاسو کې یو کس اراده لري د قربانۍ، اراده لري. او دیسې نه ویلي چې او یضحا عنه، یا د چا نه چې قرباني کیږي، دا د چا د طرف نه چې کیږي د پاره مسله نه، مسله دا چا د پاره ده چې څوک قرباني کوي. ښه، بله مسله دلته هغه د حدیث سره تعلق ساتي چې مسله بالکل واضح ده. که د چا نه دا کار وشي نو هغه به څه کوي؟ نو هغه به اولنی کار دا کوي چې توبه به وباسي، الله ته به واپس کیږي. دویم به دا کوي چې دې کار توبه نه راواپس کیږي، او د دې څه کفاره نشتی، یعنې څه جرمانې د پیسو نشتی، او دا هم نشتی چې قرباني نه کیږي. قرباني کیږي خو ده د یو دې څه کار وکړو چې شریعت د هغې نه منع کړې ده، نو دې توبه وباسي او بیا دې دا کار نه کوي. او که دا کار تی د جهل د لاسه وشو یا تیر شو، نو بیا خو ګناه پې نشتی. او که چېرته ضرورت را پیښ شي، لکه نوک مات شو، سترګو ته ویښته را کوشو، باڼه او شو کوي لرې کوي، یا سزی زخمی شو د هغې دپاره څه ویښته لرې کوي، ترې کې څه حرج هغه نشتی. والله اعلم.